السلام علیکم ورحمت الله، ګرانو ملګرو ښه راغلاست. د وادي سره سم دا د بخت الله بهار بیا هم حاضر شوی یم چې تاسو ته د جرمني یا آلمان د هیواد د سکالرشپونو د لومليکنې او معلوماتو په اړوند یوه ویډیو در جوړه کړم. په دې ویډیو کې به تاسو وکولی شئ چې زده کړئ چې څه ډول کولی شئ چې آلمان یا جرمني هیواد بورسونو ته سفتنام وکړی او دا بورسونه په اسانه ډول لاس ته راوړی. هغه څوک چې غواړي چې جرمني هیواد ته په اسانه ډول لاړ شي اسناد هم ولري، یعنی د ښوونځي یا د پوهنتون اسناد ولري، کولی شي چې دغو بورسونو ته اپلای وکړي او په اسانه ډول لاړ شي. دا بورسونه خصوصا د هغو زده کوونکو لپاره دي څوک چې په خطر کې دي، یعنی د خطر احساس کوي. زه هم دې سکالرشپونو د اپلای کولو په طریقه باندې پیل کوو. عمومي د ډاټ صفحې ته چې کله راغلی په دې ډول لکه څه ډول چې تاسو یې په سکرین باندې وینئ، دې صفحې ته چې کله راغلی دلته د لومړي ځل لپاره که چیرې تاسو دې صفحې ته راغلي وی او دې صفحې ژبه جرمني ژبه وي، نو د دې لپاره چې دا ژبه انګلیسي ژبې ته واړوئ نو پورته برخه کونج کې سرچ کانټاکټ، بیا وروسته د ای این او ډی ای مخففات وینئ، په ای این باندې به کلیک وکړئ. له دې سره به تاسې خپله آلمانۍ ژبه انګلیسي ژبې ته واړوئ. اوس کولی شئ چې په انګلیسي ژبه په اسانه ډول پوه شئ. چې هر څوک چې دې بورسونو ته اپلای کوي باید انګلیسي یو څه ښه وي، ځکه چې درسونه یې ټول په انګلیسي ژبه دي. اوس نو په سټډي اینډ ریسرچ ان جرمني باندې کلیک وکړئ. دلته مو چې په دې باندې کلیک وکړ لاندې په دریمه خانه کې انټرنیشنل پروګرامز په نوم شین خط باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ نو یوه نوې صفحه به درته خلاصه شي چې د هغو علمي برنامو په اړوند لیکنې پکې شوي دي، تشریحات پکې موجود دي، کوم چې د 2020 او 2022 کلونو ترمنځ با په لاره واچول شي. همداشان موږ ته د نوم لیکنې لپاره معلومات هم همدلته در شوي دي، یعنی دلته موږ کولی شو چې نوم لیکنه وکړو. د کورس ټایپ لاندې د پلیز سلیکټ آپشن ووهئ او خپله نوې سویه، یعنی په کومه سویه کې چې غواړئ زده کړې وکړئ، انتخاب کړئ. دلته ګورئ مختلفې سویې موجودې دي، لیسانس دی، ماسټره ده، دکتورا ده او نورې موجودې دي. وینئ تاسو کولی شئ چې خپله برخه پکې انتخاب کړئ چې په کومه سویه باندې تاسو زده کړې غواړئ چې وکړئ. د لیسانس لپاره 268 کورسه موجود دي، د ماسټرۍ لپاره 1416 کورسونه، د پی ایچ ډی لپاره 202 کورسونه او نور موجود دي، یعنی ډېر معلومات تاسو کولی شئ چې پکې وګورئ. د جرمني او حتی د انګلیسي او جرمني ژبو کورسونه هم پکې شته. نوم لیکنه ورته وکړئ، کولی شئ چې یوازې یو کلیک ورباندې وکړئ او انتخاب بشي. نو زه غواړم چې پی ایچ ډی دکتورات 201 دا ووهم. کله چې ما دا ووهل دا معنی لري چې زه غواړم چې دکتورا په سویه باندې زده کړې وکړم. کله چې دې خانې څخه ووځئ وګورئ، دلته خپله لیکلي دي چې ون آپشن چوزن. بیا به نو د کورس لانګویج برخې ته اوس راشئ. په کورس لانګویج کې تاسو خپله ژبه انتخاب کړئ، یعنی په کومه ژبه غواړئ چې زده کړې وکړئ. په جرمني ژبه کې یو کورس موجود دی، په انګلیسي ژبه 163 کورس موجود دي، د انګلیسي او جرمني دواړو ژبو لپاره، یعنی چې په مشترکه توګه وي درسونه یې 10 کورس، او د نورو ژبو لپاره 6 کورس موجود دي. دلته موږ په انګلیسي باندې ځکه کلیک کوو چې ډېر درسونه په همدغه ژبه وي،
هم برات آسانه وي او هم چانس زیات دی چې دلته مونږ قبول کړي. دا رقم پوهنتون انتخاب کړئ چې ټپله او آیلس ونه غواړي او هم فیس ونه غواړي. وړیا پوهنتونونه هم پکې شته، همدا وړیا پوهنتون دی، انتخابولی شئ. همالته وروسته بیا نور معلومات درکوي، اضافي معلومات. همه دلته د انګلیش اونلي 163 باندې کلیک وکړ او دا مې انتخاب کړ. له هغه څه وروسته برخه د انتخابولو لپاره د فری سلیکټ باندې کلیک وکړئ. کله چې دلته کلیک وکړئ، دلته نو مختلفې څانګې درته راشي: زراعت، انجینری، کمپیوټر ساینس او بل هر یو پوهنځی چې تاسې غواړئ او په دې پوهنتون کې موجود وي. کله مو چې د خپلې خوښې پوهنځی انتخاب کړ، له هغه څخه وروسته به لاندې سرچ چې شین بکګراوند لري او په سپین خط سرچ ورباندې لیکل شوي دي، په دې باندې کلیک وکړئ. اوس به نو په دې ډول یو صفحه درته ښکاره شي. لږ ښکته راشئ. کله چې ښکته راغلئ، په دې ډول به تقریبا ډېر جدولونه درته راشي. تاسو په دې جدولونو کې خپله څانګه وګورئ او خپله سویه وګورئ. د هرې سویې معلومات چې تاسې انتخابوئ لاندې لیکل شوي وي. پرزن په اول جدول کې یو پوهنتون دی د دکتورا په سویه، د یوې څانګې معلومات پکې لیکل شوي دي، په انګلیسي ژبه دي. د سبتینام د شروع وخت چې دی، هر وخت یې کولی شئ. او په دویم جدول کې هم واضح بریښي چې یو پوهنتون دی، د هماغه د کورسونو په اړوند معلومات لیکل شوي دي، د دکتورا په سویه، ژبه چې ده د انګلیسي ژبه ده، شروع وخت چې دی د سبتینام د پیل وخت، هر وخت چې تاسو غواړئ، او وخت چې دی یعنی څومره وخت نیسي، شپږ سمیستره وخت نیسي. او لاندې لیکلي دي د اسنادو په تړاو باندې چې اسناد به د کومې نېټې پورې تاسو ورلېږئ. په دریم جدول کې هم د یو پوهنتون په اړوند باندې او کورسونو د پیل، پای، ژبې او نورو په اړوند معلومات لیکل شوي دي. په هر صورت په تاسې چې کومه سویه انتخاب کړې ده، هماغه سویه دلته ولټوئ. کله مو چې پیدا کړه، یوازې کلیک ورباندې وکړئ. کله مو چې کلیک ورباندې وکړ، تاسې به د خپلې سویې په اړوند باندې او د خپلو کورس په اړوند باندې کافي معلومات لاسته راوړئ. بعضې کورسونه پیسې اخلي او بعضې کورسونه پیسې نه اخلي. فرضاً د سبتینام لپاره سل یا یو سل او پنځوس ډالر اخلي، خو بعضې کورسونه بیا یوه هم نه غواړي. تاسې داسې کورسونه انتخاب کړئ چې نه هم ټاپل یا آیلس غواړي او نه هم تاسو څخه پیسې وغواړي. نو داسې کورسونه ورته انتخاب کړئ تر څو تاسې وکولی شئ چې په اسانه ډول باندې ورشئ. اوس نو کله مې چې خپله څانګه انتخاب کړه، هماغه څانګې د انتخاب څخه وروسته به یوې داسې صفحې ته ورشو. په دې صفحه کې به د ریکوایرمنټس اینډ رجستریشن برخه ووهئ، یعنې په پورته کرخه باندې لیکل شوي دي اور وی په کرخه باندې ریکوایرمنټس اینډ رجستریشن. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ، د ما د برخې په اړوند به معلومات په دې ډول راکړي چې کوم اسناد مهم دي، یعنی کوم اسناد باید زه ورته تهیه کړم. مثلا زما د انتخاب شوي برخې لپاره باید د پوهنتون سند باید ولرم، ژبنی مهارت باید ولرم. ژبنی مهارت په دې معنی چې باید په انګلیسي ژبه روانې خبرې، اوریدنه، لیکنه او لوستنه وکړم. څلور مهارتونه باید زده وي. دلته ټاپل یا آیلس نه دي لیکل شوي، یعنی دا نه غواړي. او سی وی چې ده، باید یو سی وی هم ولرم. موټیویشن لیټر باید ولرم چې په خپله مې لیکلی وي.
ترانسکریپ او د ماسټری سند باید ولرم، ځکه چې دکتورا غواړم چې وای کړم. دوه دانې ریکمنډیشن لیټر چې په انګلیسي یا مې هم په جرمني ژبه لیکلی وي باید ولرم. د دولسم ټولګي شهادتنامه او ترانسکریپ باید ولرم. ترانسکریپ عموما هماغه جدول ته ویلی کیږي چې ستاسو نمرې پکې لیکل شوي وي. ښکته لیکلي دي چې بل د فراغت سند لرئ که نه، جاري ازموینې مو ورکړي دي که نه، دلته به اسناد واچوئ. په دې سره تاسو کولی شئ چې خپل د قبولۍ چانس لوړ کړئ. اوس نو ښکته راشئ د لاندې خړې پردې لاندې. 2021 دسمبر 1 جنوري دا لیکلي دي. دا دا معنی لري چې خپل اسناد مو تر دې نېټې ور ولېږئ، دې څخه وروسته بیا اسناد نه غواړي. د اسنادو د ورلېږلو لپاره له لاندېنی پوسبخت څخه ګټه واخلئ، یعنی کلیک مې دلته ورباندې کړی دی، دا پوسبخت استعمال کړئ. په دې پوسبخت باندې خپل اسناد ور ولېږئ، او که بیا پوسبخت ستا لاسرسی نه لرئ نو بیا لاندېنی ایمیل ته د پوسبخت شمیرې څخه لاندې یو ایمیل ادرس دی، دغه ته د ټول اسناد چې تاسو ته یا برابر کړل دې ته ور ولېږئ. ایمیل ادرس زه په ډسکریپشن کې درته اچوم، کولی شئ چې له ما څخه یې په اسانه توګه کافي کړئ او خپل اسناد ورته جمع کړئ. ښه، هیله من یم چې کار ورباندې وکړئ او خپل اسناد په همدې ډول ور ولېږئ او د روښانه راتلونکي لپاره یو ګام مخې ته لاړ شئ. د لیسانس او نورو سویو لپاره هم همدغه ډول عمل وکړئ. که تاسو غواړئ چې لیسانس ته یا هم ماسټرۍ ته لاړ شئ همدغه رقم عمل ورباندې وکړئ، هیڅ مشکل نشته پکې. انشاءالله چې له هیڅ مشکل سره به نه مخ کیږئ. لیسانس برخه طب نه لري، نور نو حقوق او نور په مختلف برخې لري. کلیک پرې کوئ او غوښتل شوی پوښتنو ته ځوابونه وایئ. نور کوم سخت کار نه ده. انشاءالله چې دا پروسه یوه اسانه پروسه ده او د دې زرین چانس څخه به ډېر افغانان مستفید شي. بهرنیو هیوادونو ته د علمي سفرونو او مهاجرت په تړاو زما چینل سبسکرایب کړئ او راسره ملګري شئ تر څو تاسو ته نوي معلومات در وړاندې کړم. خپله خوږه پښتو ژبه تر بیا ښې چارې.